سلام علیکم ګرانو دوستانو، امید کوم چې تاسو به ښه یئ. نننۍ ویډیو کې چې دی که نه زه به تاسو ته یو ټیوټوریل ښیم په آفټر افیکټس کې، او د ټیوټوریل ټمپلیټ چې دی که نه ما اخیستی دی د انواټو ایلیمنټس نه. تاسو کیدای شي که زما وروستني ویډیوز کتلي په انګلیش کې او په اردو کې چې انواټو ایلیمنټس کې زما ډېر زیات ټمپلیټس دي، هغه ما ایډیټ کړي دي، هغې باندې ما ټیوټوریلز جوړ کړي دي. نو ما ته نور کامنټسونه هم راتلل ستاسو طرف نه چې یاره د ټیوټوریلز دا ویډیوز چې دی که نه دا په پښتو کې هم شروع کړه. نو دا ویډیو صرف تاسو دپاره ده چې تاسو د انواټو ایلیمنټس یا د نور داسې د پلیټفارمز نه ټمپلیټونه ډاونلوډ کوئ. نو هغه به زه تاسو ته په دې ویډیو کې ښیم چې په آفټر افیکټس کې به څنګه ایډیټ کوئ او څنګه به هغې کې هغه کمپوزیشن تاسو تیاروئ. ټیک ده؟ نو راځئ چې وګورو دا یو ویډیو چې ما دا یو ټمپلیټ چې کوم ما اخیستی دی، دا ما اخیستی دی د انواټو ایلیمنټس نه، او د دې نوم دی هیپ هاپ انټرو کلیکشن سټوري اینډ ریلز. ټیک شو که نه؟ ما ته پته چې ډېر زیات خلک تاسو په انسټاګرام او په ټیک ټاک او په فیسبوک په ریلز او په دې شیانو باندې یوټیوب شارټس او په دې شیانو باندې کانټینټ جوړوئ. نو که دا شی تاسو زده کوئ نو ستاسو چې کوم ویډیوز راځي ډېر زیات ښه کوالټي او ډېر پروفیشنل ویډیوز به ستاسو راځي. ټیک ده؟ نو راځئ چې دا ټمپلیټ وګورو. ټیک ده چې دا به په آفټر افیکټس کې څنګه ایډیټ کوو او کسټمایزیشن به د دې څنګه کوو. ټیک ده؟ ټول نه اولنی کار خو به دا وکړي چې آفټر افیکټس ته به لاړ شئ. نو اوپن پروجیکټ پکې اوپن پروجیکټ کې به ته لاړ شئ او تاسو به چې کوم ځای کې دا فایل سیف کړی دی د انواټو ایلیمنټس نه هغه به ډاونلوډ کړئ. ټیک شو؟ که انواټو ایلیمنټس تاسو سره سبسکرپشن نه نو زما په ډسکرپشن کې چې دی هغه به زه لینک درکړم، هغه یوز کوئ، هغې کې تاسو ته به انواټو ایلیمنټس په سبسکرپشن باندې ډسکاونټ ملاویږي. ټیک ده؟ نو دلته چې زه رالم دې کې به چې دی که نه 3 سره دي، نو زه به د اربن هیپ هاپ سټوري اینډ ریلز لاړ شم. ټیک ده؟ او دلته به دا د آفټر افیکټس AEP دا پروجیکټ به زه کولاو کړم. ټیک ده؟ ښه، دا میسج که تاسو راغو نو په دې باندې اوکې کلیک کوئ. دا ټول چې کوم ټمپلیټس دي د دې کې به 2-3 خبرې یاد ساتئ تاسو صرف. ټیک ده؟ چې پروجیکټ دوی کمپوز کړی څنګه دی، هغې کې سب کمپوزیشن څنګه دي، او هغې کې کم تاسو ته میډیا خپله پکار ده. میډیا مطلب چې لکه تاسو ته کومه خپله ویډیوز یا ایمیجز د تصویرونه پکار دي، هغه چې کوم تاسو امپورټ کوئ په دې پروجیکټ کې، هغه به کوم پروجیکټ کوم به تاسو راوړئ او په کوم ځای کې به ږدئ. زما یو اصول دی چې هغې کې زه هر پروجیکټ چې نوی شروع کوم که نه زه ځان له یو د میډیا فولډر جوړ کړم. دلته میډیا فولډر زه ولې جوړوم؟ ځکه چې هغې کې هر څه زه راوړم دلته سیف کړم او هم د دې فولډر نه زه بیا 1 by 1 زه خپل د سب کمپوزیشن سره راوړم. نو چې زما سره ټمپلیټ ای او هغې کې بیا د ویډیوز او د میډیا چې دی امپورټ کول ډېر زیات آسان دي بیا. ټیک ده؟ ښه، نو اولنی کار به دا وکړو چې تاسو ته دلته ویلي چې ایډیټ پلیس هولډرز او ایډیټ ټیکسټ. ټیک شو که نه؟ دا مین کمپوزیشن دی تاسو سره د 1080 by 1920. ټیک ده؟ 1920 by 1080 ولې نه دی؟ ځکه چې هغه موږ سره په لینډسکیپ کې نه دی. نو راځئ چې دلته ولګورو چې پلیس هولډرز نمبر 1 څه شی دی. ښه، دا دی. دې کې به اول موږ دا چلو کړو چې زه به لاړ شم خپل میډیا به امپورټ کړم. ښه، اوس که تاسو وګورئ که نه دا ټول هر څه ما راوړل دلته، او دا به زه سلیکټ کړم او د میډیا فولډر ته به دلته دې کې واچوم. نو اوس تاسو دلته ډېر میس هم نه دی جوړ شوی. چې کوم تاسو پروجیکټ وینډو دی دا ډېره نیټ او ټایډي او داسې سم ښکاري تاسو ته. ټیک ده؟ نو دې نه به اوس زه راوړم یو فایل به راوړم، هغه به دلته په دې د پاسه کېدم. ټیک ده؟ اس دباو کوئ چې سکیل دا مونږه سکیل ډاون کړو. ټیک ده؟ نو دا ځکه چې دا ما سره غټ ایمیج و نو هغه به زه دلته ورکوټی کړم داسې په سکیل باندې، او دا تاسو ډیلیټ کولی هم شئ، او یا که دا نه ډیلیټ کوئ ایز ا ریفرنس یې پاتې کوئ نو دا صرف دلته نه دا ویزیبلیټي یې ختمه کوي. ټیک شو؟ دا شولو. اوس دا یو پلیس هولډر شو، دې نه به زه لاړ شم بل پلیس هولډر ته، او بل پلیس هولډر کې به زه څه وکړم چې نمبر 2 دا چې دی که نه. ټیک ده؟ دې کې به اوس زه راشم او زه به دلته نه یو بل خپل میډیا نه به دا یو فایل راوچت کړم او اس به دباو کړم چې سکیل ډاون یې کړو مونږ. ټیک ده؟ نو دا دونه سکیل ډاون شولو. پی دباو کوئ چې پوزیشن، نو ایکس ایکسس کوئ که وای ایکسس کوئ، زه به دا ایکس ایکسس باندې دا لږ دې خوا موو کړم چې دا منځ ته د دې سکرین راولو. ټیک ده؟ ښه، دلته چې دی که نه زه همیشه دپاره دا فټ کوم چې ما ته اسانۍ سره ښکاري چې یاره دې نه تصویر یا میډیا چې دی هغه څونه بار وتې ده یا نه ده وتې. ټیک ده؟
دې باندې راشه اس دباو کا او سکیل لږ غټ وکړو دا هغې نه پس چې دی که نه اوس دلته لوګو او ټیکسټ نو دلته به چې دی که نه زه څه چل وکړم چې خپل به دا لوګو راوړم اوس دلته دا که تاسو کې چا ماریو گیم کړی نو هغوی ته به دا یو کس پته وي دا به زه دلته کوم او اوس به دې نه پس زه لاړ شم لوګو مې چینج کړله او دا لوګو هم چې دی که نه تاسو د دې سکیل اپ سکیل ډاون کولی شئ ټیک ده که ورکوټې کوئ یا وغیره وغیره زه دا به دونه کوم اوس به دې نه پس چې دی که نه موږ لاړ شو خپل پلیس هولډر دا ټیکسټ ته به لاړ شو ټیکسټ ته به لاړ شم او دلته به زه ولیکم دا یې نه دی کې الریډي تاسو سره په ټمپلیټ کې دا ښه خبره چې هر څه تاسو سره موجود وي مخکې نه صرف تاسو ته به هغې کې ټیکسټ چینج کولی یا که کلر ملر چینج کوي هغه پکې چینج کولی شي او که نه نو بیا پکې تاسو صرف خپل ویډیو او آډیو دا ایمیجز راوړئ پکې او بس خبره ختمه دې کې به زه ولیکم GFX Kapture ټیک شو که نه نو او بیا به زه په دې باندې اس دباو کوم او دا به لږ سکیل ډاون کوم ټیک ده که نه ځکه دا لږ ماته غټ ښکاري دی مارجنز نه باروزي لګیا دی داسې به شي ټیک ده که نه ښه جي دا به اوس ما داسې کو او پلیس هولډر اخوا کا نو راځئ چې اوس خپل هغه مین کمپوزیشن ته لږ لاړ شو او وګورو چې دا اکچولی دا جوړیږي څه لګیا دي دی نه دا وګورئ اوس ښه دې ته به اوس ګورئ دا فټ کا او دلته سپیس بار دباو که چې دا پلی کې اوس ټیک شو دغه دی ورګه یو دوه درې پکې نور هم چینجز وکړم ځکه چې زما په خیال دا وګورئ چې ویډیو شروع کېږي که نه نو دا تاسو ته پته چې دا کمپوزیشن اول دی دا دویم دریم څلورم پنځم دا داسې کې دی ټیک ده او دلته پکې دا ښه دا د ټیکسټ والا دی ټیک ده نو پلیس هولډر دغه و زمونږ او پلیس هولډر نمبر 2 چې دی لکه دلته چې راورسې نو دا پکې شروع شي ښه راځه چې دا پکې چینج کو پلیس هولډر 2 مونږ کړی دی دا پلیس هولډر 3 به وکړو پکې ټیک شو او پلیس هولډر 3 کې به څه وکړو آسان کار به دا وی که تاسو هم دلته د ایډیټ پلیس هولډر ستلی وی او 1 by 1 چې دی که نه دا تاسو اول چینج کوئ دې کې چې کومه تبدیلي کوئ تاسو هغه پکې وکئ هغې نه پس پکې بیا تاسو خپل پری کامپ دا فاینل کامپ ګورئ ټیک ده نو اوس به زه څه چل وکړم چې دا ویډیو چې کومه ده ما سره دا به زه دې خوا راوړم دا ډېره غټه ویډیو ده زما په خیال 4K ده نو د دې به زه دا به زه سکیل ډاون کوم لږه نه زه دونه ټیک دی یار ښه دا شولو دې نه پس پلیس هولډر 4 ته به لاړ شو پلیس هولډر 4 کې به بله ویډیو راولو دا دوه ما وکړل دا یو به وکړو او دا به زه دې وخت ډیلیټ کوم ټیک د دې څه مطلب نشته دی پلیس هولډر 5 ته لاړ شو 5 کې به زه نوره میډیا راولم یا هغه پکې به ریپیټ کړو زه ټیک شو نو تاسو سره داسې کمپوزیشن را روان دی اوس تاسو 1080 by 1920 ته لاړ شئ مین کمپوزیشن چې دی او هغه اوس به پلی کو نو دا شی را روان دی ښه وروره اورېږه یو منټ دا 6 هم وکړو زه اورېږه چې بیا تاسو دا ونه وایئ چې په شاید یې په نیمه کې پرېښودو ټیک ده که نه دې خوا به راشو او دا به لږ غټ کو اس به دباو کو او دا به دونه کم زه پلیس هولډر 6 به هم چې دی که نه دا به نه دا دونه ټیک دی پلیس هولډر 7 وشو راځه چې دا 8 هم پکې کو مړه داسې ګناه کړی او دا به زه لږ سکیل ډاون کوم ځکه تاسو ته پته چې دا وګوره دا وینډو تاسو سره دونه ده که نه نو چې دونه وي نو خپل بیا هغه میډیا هم د دې په سایز باندې فټ کولو کوشش وکړئ اوس چې دی که نه ګوره ورته ښه ټیک ده نو هماغه شی راغو او دلته پکې دا دوی دا نور افیکټس ورکړي دي وچ از ټیک ده از فاین که دا چینج کول غواړئ دا هم بدل کوي پکې ټیک ده او په دې پلیس هولډرز کې دننه لاړ شئ نو هغې کې نور تاسو چینجز کولی شئ ټیکسټ چې دی که نه ټیکسټ به درله زه بدل کړمه دې ته به ورکو پښتو ټیک ده او ټیکسټ نمبر 3 څه دی موږ سره د اربن دی نو زه دا پکې موږ وکړو چې
څه پکې ولیکو وایه ټیک ده نو دغه شی شو ښه دا که اوس تاسو وګورئ او دا ما سره پی ان جي دی دا ځکه ښه ورېږه زه دا اخوا کمه نو دا به اوس ټیک شي درته ښه ګوره اوس ګوره ورته ټیک شو نو دغه شانتي کې تاسو ډیر ښایسته دا ایډیټینګ کولی شئ آسان کار دی ټمپلیټ تاسو سره دی او دا دې کې بله خبره ده چې که دا ټمپلیټ تاسو واخیستې او دا تاسو بیا په یوز کولی شئ استعمالولی شئ په فایور باندې که څو کلاینټ درته راغو ما ته پته تاسو ډیر خلک چې دی که نه فریلانسینګ هم کوئ فریلانسینګ دپاره دا یو بیسټ شی دی دا تاسو یې زده کو نو فریلانسینګ به ستاسو ډیر زیات آسان شي که پریمیر پرو کې او که په افټر افیکټس کې ډیوینچي کې کوئ که هغه هم شته دی پکې ټیک ده نو ورشئ وګورئ زما دا لینک یوز کوئ په دې باندې چې دی که نه تاسو ته ډسکاونټ هم ملاوي په دې لینک باندې د انواټو سبسکرپشن باندې او که داسې نور ویډیوګانې غواړئ که داسې نور ټیوټوریلز غواړئ د دې ټمپلیټس باره کې نو کمنټس کې ما ته ولیکئ ویډیو لایک کړئ ویډیو شیر کړئ او که سبسکرایب کړی نه نو ظاهره سبسکرایب کول خو به غواړي که نه یار او که نور هم داسې تاسو څه هیلپ پکاري په ویډیوز کې نو کمنټس کې ولیکئ او انشاءالله بیا په بلې ویډیو کې ملاویږو اوکې الله پامان